دا وقت ز باب خیبر ماندی موجود دیم او دلته چې سمره قبایلی ازلا سابقه چکم خاصدار فورس او لیویس فورس او موجوده کوم پولیس دی او خپل مطالبات په حق کې دلته احتجاجي کیمپ لګول دی. دا وقت ز مون سره په دې مکماندی سے جلال موجود دے دوی نبا د خپل حکم دوی 22 نکاتی ایجنډا دا غي حواله سره به تپوس کو. بل دوی دام هم اعلان کړی چې نن با چې قبایلی اضلاع کې سمره ڈی پی اوز دفاتر دی هغه تبا تاله لګول کیږي هغه حکم هدایات یا حکم دی هغه نه منل کیږي. سے جلال بھائی اس صورتحال دای بسم اللہ الرحمن الرحیم تو سے ڈیرا شکریہ ادا کری کہ میر دے لیوی خصہ دار مسئلہ یا قبیلی اضلاع مسئلہ وفتن پا وفتن چگا کری نورا خستی ستڑی شی مذاکرات تو ستا پاتا تو چھے میر ویر چی سی پیو تا یا بل دوتر تا بیا خواجر خبر رتا ہو کو عمالی کی جی نا میر پس دا خپل کشرون اور پاس دلی دی دا چھے کیم دے پولیس ولا دی چا تنخی باندی چک سی ٹی ٹی پا نراو نراو لیارشت للی دی نو آغا میر نا مطالبہ کو چھے تس خمیر تدا ویلی وی جو اخپل ازلاتو عرشای دے تروری 500 دیر کئی وی ون ٹائم و نکاری دیر کئی وی پیسپورو وی ونڈو افزار کی جی سینیارٹی ام نا متاثرہ کی جی یو ڈی پی یو پا تس مسالت وی نور چکو نوی نظامو پا اخپلا چلا وی نو آوا دے ونڈے دے مو پا خیال بندے ونڈے خواہیز دا خبرہ روغلا چھے 2000 اگر تا سر چکمی وعدے شوی آغا نی عملی شوی عملی خونا غلطا فائدہ زنے ہو خلی دے میر سینیارٹی مخشی چی کیم حکومت و دی پی ٹی آئی یغی دی ڈیٹا اپائیمنٹ نرخستا و دی برتے دی واخنا اس دی دی 2022 نا میر 2020 نا ونڈ برتی کڑی بل آرڈر یر وی اسے دقی سرا سرا میشتا یای چی پینسند دی نشی یلا سے کولے چی پینسند میں نشی او سینیارٹی میں باٹن تا ولا رلا امو تا سینیارٹی دی مو 28,000 پا سینیارٹی نور دی خیبر پختونخوا پولیس افسارون پیغاش ول پرموٹس ول دے مو سینیاری پٹک او دار دا اے مو ازلا تا ڈی ایس پی گون انسپیکٹرون نر لرلی دی یہی چے تنخواہ دولتا اکاؤنٹ نو خلی بکیا او دول تا پور کو پس بس نن مصف فیصلہ کڑے دا نن مخیری فیصلہ سا پدوے بجے بندے او دے ہار ڈی پی او پا قبائلی ازلا سے دفتار باندوی دے ایس پی دے ڈی پی او احکامات تو نہ چلی سی تر یغ راسا چے دے میر غنڈے مطالبے کا صوبائی حکومت تا کفا کارمی دو چے میر غنڈے مسئلے دے حال کو مسئلے سرا حال کو بیو چالی جی کبھی پا دا دوتر ہے نوش والا کہ دائی سی بیو تانے ہاں پا دا دوے درے ورے دے سے باندھ سی چھے کلا دا نظام باندھ سی ونڈ بیا وی ذمہ وار دے وی ویلے چھے دے سوات سرا مائدہ سوا ہر شاہی ویر کڑل دا مرجر می ڈیر پا سونا طریقہ کا بائلی ازلا تا وغازو ہے ریاست تیواری پہ نقصان نہ دائی پہ شوائے میر رسا والا دائی پا دا غا خصہ دور خوئی غی منا داوا چې په دا علاقہ شه دا خسادور لیوی د مشرونه د قومه بچیون دی اور سره ودره د نظام یو چې اس مشت آه ها کوک نر کوي نو کلای وطنوم به عزت کوي فیاری نه په وکړل مزید قوم نشي شرموله کچیره و پولیس اوریجنل پولیس و خپل حقوق ترو کو کوي پولیس نو خوان در پند و خلی بیا دا پولیس یې نه مانو وخت را کولی او جهان مننه قربان.